نبی کریم صلی الله علیه وسلم خپل امت ته دوه وصیته کړي او دا عام وصیتونه نه دي نه دا داسې وصیت دی چې د نبي علیه الصلوة والسلام په ګټه کې دی نه ده سره همیشه د خپل امت فکر ورسره د امت د نجات او د کامیابۍ فکر ورسره دا وصیت هم د امت د نجات او د کامیابۍ لپاره کړی ما او تا په ژوند کې که چیرې پلار یا یو بل بزرګ یا یو عالم یا نیکه موږ ته وصیت کوي نو بیا هغه وصیت دوی ټول عمر عملي کوي او د وصیت په وخت کې په ډېر غور باندې هم اوري او بیا یې عملي کوي لیکن دا وصیت د چا دی دا د عام کس وصیت نه دی دا د سردار کونین صلی الله علیه وسلم وصیت دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم څه یو صحابي غوښتنه کوي نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته وایي چې یا رسول الله ما ته وصیت وکړه نبی علیه الصلوة والسلام وایي علیک بتقوى الله د الله څخه ډېر وبېرېږه تقوا دوې معناوې دي یوه معنا ویرېدل دي دوه معنا ځان ساتل همیشه د الله خوف او ویره او د الله د قهر او د الله د عذاب خوف او ویره به درسره وي د دې په نتیجه کې نو بیا ته دوهمه د تقوا معنا په خپله راځي چې هغه ځان ساتل نو بیا چې ستا سره د الله خوف درسره وي ته په خپله د حرام څخه ځان ساتي د ناجایز خواهشات څخه ځان ساتي هر هغه عمل چې الله ناراضه کېږي یا د الله د قهر ذریعه ګرځي یا د الله د ناراضه کېدو ذریعه ګرځي یا ستا د آخرت د هلاکېدو ذریعه ګرځي ته په خپله ځان نه دا خلک چې غلا کوي یا العیاذ بالله زاني چې زنا کوي یا هر کومه ګناه کبیره چې کېږي د دې کسانو په زړونو کې که د الله خوف وي هېڅکله دا ګناه نه کوي د دې خپل رب یې د خپل رب قهر یې عذاب د جهنم یې هېر دی ځکه پر دې ګناه باندې اقدام کوي که دا دته ور یاد وي الله یې په یاد وي بیا د دغه خوف او د یاداشت په نتیجه کې به دی د دا ټول حرام څخه ځان ساتي نو چې زموږ په معاشره کې فساد عام که رشوت دی هغه هم عام که قتل دی په عامه کېږي که راهزني نه لارې نیول کېږي په عامه دي د مسلمان وینه بل هېڅ نه بولي بېحیایي عریاني فحاشي دا ټول عام ده شراب عام دي که نه دا ټوله لویه وجه دا ده چې د دې خلکو په زړونو کې د الله خوف فقط که دا خلک په خپل زړه کې د الله خوف او ویره راولي خلاص یا به یو ناجایز خواهشات دی کې درصافه یو ناجایز عمل به نه وکړي یوه ګناه به هم نه کوي بیا دا ټول په نتیجه کې د دې کېږي چې سړی د خپل رب څخه لرې خپل رب هیر کړي د خپل رب څخه یې اخیستې آخرت و دنیا ټول دی دغه خواهشات وبولي نو بیا به هلته دی چې هره ګناه کوي بیا به کوم نه پکوي که قتل کوي که د مسلمان عزت خرابوي که د مسلمان مال ځغلي که مسلمان وژني که شراب څښي که زنا کوي که هر څه کوي بیا هېڅ هم نه پروا نه کوي ځکه د ده په زړه کې مهم شی نشته نو ځکه نبي علیه السلام خپل امتي ته وایي علیک بتقوى الله ثم دا خاص مورد لیکن حکم عام دی ټول امت ته دا وصیت دی چې د الله نه وویریږي هر کار چې کوي که ستا په زړه کې د ګناه یو خواهش پیدا شي انسان عاجز دی فورا دا وایي چې الله مې ویني که مې نه ویني ستاسو به خپل پاتې شي بیا هغه صحابي ورته وایي چې یا رسول الله بل وصیت راته وکړه نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي علیک بتلاوة القرآن فإنه نور لك في الدنيا یا في الارض ته د قرآن تلاوت ډېر کوه دا تا ته ډېره ګټه رسي یو خو دا دی چې دا ستا سره په دنیا کې روښانه ځلېدلی څراغ در سره دی څراغ چې په شپه کې د چا سره یي هغه بیا نه هلاکېږي کډي ته نه ولېږي خطرناک ځای کې نه ولېږي یو حیوان یې نشي خوړلی ځکه دی لاره ویني څوک چې د قرآن سره تعلق لري هغه داسې دی لکه په دنیا کې په توره شپه کې د ده سره روښانه څراغ ورسره دا زنون حدیث دی فإنه نور لك في الأرض په مځکه کې ستا لپاره د روښانه څراغ دی هره لار په پیدا کولی شي حرام و حلاله په پیدا کولی شي آخرت و دنیا په برابرولی شي او په پیدا کولی شي او نبي علیه الصلوة والسلام وایي دا په اسمان کې ستا لپاره لویه ذخیره ده قرآن تلاوت په اسمان کې ستا لپاره ذخیره ده او تا نن د قرآن سره کوم مینه کوي
باید تلاوت وکړو زده یې کړه هر حرف باندې چې زده کوې الله سبحانه وتعالی تا ته کومه درجه درکړي په دې به بیا یو وخت بحث وکړو څومره اجر لري بل روایت کې راځي نبي علیه الصلوة والسلام فرمایي اقرأوا القرآن قرآن وایاست اقرأوا وایاست قرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا د قیامت په ورځ راځي ستا شفاعت کوونکی د الله حضور بیا به ستا شفاعت کوي دغه دوه وصیتو کې موږ عمل وکړو ستا دپاره د دې او آخرت نجات یو د الله څخه وویرېږو اسانه دی د خدای خوف او ویره په ځان کې راول دویم د قرآن سره تعلق شو بس کامیاب کامیابي بیخي اسانه په دغه دوه وصیتو کې نغښتې ده د الله څخه ویره او د قرآن سره تعلق بس خلاص الله دې موږ ته توفیق راکړي